الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، يوشتم نمبرات سورة البقرة دي جنة سورة دوين باب شروع دي تراغ نه در شمبرات پوری شاول ایتونو کی یو خاص دعوه بکیری دی ده پارا بدلائل تشریح کی العالمین دو ایتسو داغ سره په ایتسو شکی شریک نشته دی دی ادله و دلائل دو وجه دویم مرتبه کې صدق د نبی صلی الله علیه وسلم چې محمد صلی الله علیه وسلم د الله حق رښتینی او ثابت نبی دی. دې سره په دې خوا کې چې کوم دشمنان دی له تخویف او چې کوم دوستان دی له تفصیلی بشارت ورس به څه سوالات او د جوابات به به ضرور صفات ذکر کې دي فساقو د دې ورس به حال د کفار ذکر کوي او مقصد پای کې زجر به به مسله ذکر کې دي استخلاف د آدم علیه الصلاة والسلام مقصد بپائی کہ احسان اداغہ پسا منو شکر اساس و پلار ما خلیفہ و نائب جوڑ کے امتحان کی موجت کے بے جنت تر داخل دل سرد ہوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تعین د ابلیس بو کی شګور ای د دوړ را بار کړل هم دشمن دی اخر کې او به بل یو احسان په آدم علیه السلام ذکر کې قبولیت د توبې او به د نبی صلی الله علیه وسلم او د قران په باره کې وعده رستنی آیات کے بے تخویف پر کی دولے پہ دو صفتنو چھے چاک کفر ہو کے تکذیب الآیات دے انسانانو زی اللہ یو اور دے بل تربانے بینی شد للے یا ایوہ الناسو دس خطاب تقریبا قرآن کی اتل لسکرت راغ لے رہے مقصد بری کی اشارت یو نقطه لا غدا قرآن ګوره عالمی کتاب دی در یو قوم دی او لسان دی او سمت نه دی دویم یو فرق علماو لیکلی دی چې یا ایها الناس او یا ایها الذین آمنو دی کې فرق دی مکی سورتونه او مدنی کې دی ترتیب باندې شکم مکی نو بس ای بار کې ور دی یا ایها الناس او شکم مدنی دی یا ایها الذین آمنو ولیکن دا فرق غیر جامع دی بل تعبیر نامناسب سورة نساء و سورة حجرات دا دوارا مکی دی لیکن مدنی دی و تعبیر و نکڑے شوی دی پی آیوہ الناس باندے دا مکی و مدنی آیتون بارا کی سورتون بارا کی یسو فرقونا ابتدا اسورو کیم ذکر شو صدل توالی مکی سورتون آغا دی شئی کی صرف دا عقیدی ترکیزی دی دا اصلاح ارش مدنی ری بس پایی که اعمال می
دوی مکی آیه ته ویل کیږي چې کې دعوت خبرې په خلاف د مدنی ای کې ویل جهاد موضوع مصر یو زیاده چې یو فرق ذکر کړی دی چې مکی آغې ته ویل کیږي مکه کې نازلې او مدنی معنا مدینه کې خو دا ټول فرقونه دي څه کمی زیاتی پکې شته اصلي فرق دا دی مکی آغی طویلے کی شا قبل الحجرتی بدنی دامنا بعد الحجرہ اگر کس سرزمین دا مکی ولی نہیں خو لیکن دا حجرت نرستا الناس کے دا انس ماناو دا نیسیانو دا ناؤس ومن الناس وان یقول کی ویلی ہو بیا ایوہ الناس دا خطاب طول لدے کم انسانان چی موجود دیا او کم چی آوقت کی موجود نو التا معدومی فرس کل مرتبی ری موجود دا لگسن چی صاحب دا مختصر ہوئی ای الیوم القیامہ اعبدو ربکم بندگیو کئی درف ساسو والذی اغرب شاہ تاسو پیدا کری او انسانان من قبلکم چی کم ساسو نوڑان دیدیم اعبدو عبداللہ ابن عباس و ایمان اوحیدو کلش بندگی کوئی نو بس پاقی در توحید ہو کئی چی لا الہ الا اللہ صرف یو اللہ دے بل سوکنا مشرکینو بندگی کولا خو لیکن پائے کی غیر اللہ ام کولا بل بے مصر شرک کے اللہ تو منع و عزا و بل و بل بے دی مقام کی رب لفظی ہوئے لی دے والی خاص کے دو وجہ عام مفسرین بیانی اول وجہ دادا رب اسے کا خاص کے چھ دا موجب دا عبادت تے چھ مقصد زمان تربیت اکڑے لے انو سکا منگ دا بندگی بیدو کو تربیت کنندہ دے آگا اوڑی کی ازاد خونہ دے دویم دے کی اشارہ و تقدیم دا توحید دا ربوبیت لپا آگا نورو باندے اول با اللہ پیجنی شرب دے دے انہا ورس بے عبادت بے کئی بلا مسئلہ بے کئی بل بل اللذی خلقکم دے زکو ویلے دیتا ویلے شعیلت دا ما قبل کی تاسو قیدہ ویلے واشی حکم پا مشتقی وشی مبدل مشتقی علت دا حکم دا پا رہی ذکر عبادتو کئی چی پیدا کری سوک چی سوک پیدا کئی بس دا آغا بندگی بیدو شی اللہ طول مخلوق پیدا کرے رہے یا ایوہ الناسو تیجے میں نے اسے سوال لے کہ یا ایوہ الناس نمراد مومنان شین دوبارہ اعبدو ربکم مطالبہ دین غیری سیدہ ذکر داو تحصیل دا حاصل لاغے سڑے دے مومن بدی مقام کی سبیتی مطالبہ کا مچرا تا سبندگی دا اللہ ہو کئی تا سنگا کول پکار دی مفسرین پر مقام کی دو جواب کئی یہ جواب دا دے چھے آئیو حناس دین مراد توحید والا دے مومنان اعبدو ربکم تحصیل دا حاصل ندے مقصد پر ایک دوام دے چی دا بندگی ہو کئی خو لیکن دائم عاقیدے سرے ہو کئی لیکن اہدن صراط المستقیم یہ چھے ادری سرور جواب ہو شل دویم قول باز علماء علی کرے رہے یا ایوہ الناس کے خطاب مومنان اللہ نہ دے بلکہ دا خطاب مشرکین اللہ رے اعبدو ربکم دے پخپل زمانے بے درست دے دا
دې توجیه باندې سوال دی چې هر کله خطاب مشرکین لرې شي الناس نه مراد مشرکین شي، دریل څه دی؟ درې دلایل اهل علم ذکر کوي. اول ځکه په دې مقام کې ویلي چې اعبدوا ربکم، اعبدوا لفظ دلیل دی په دې معنی چې مخکې انسانان د الله اطاعت او مندګي نه کوي، نو چې نه کوي هغه څوک مشرکین به وي. بے دایات ساتھی چھ امر پہ عبادت باندی تقریبا قرآن کی نہیش کرت راغ لے رہے یو کم دیرش خو آیات بانی سوال لی دلتے اعبد عبادت نو سر لتا سوکو اعبد ربکم بندگیو کئی دریخ پر رب سنگیو کو امام قرطبی جواب کرے دے جواب حاصل اللہ چھ اعبدو ربکم دا مانا توحید امنی سرد شرائع دا اللہ طول شرط بے منائی دے سرب دے خواہ کہ توحید لحاظ بساتائی قبطے بانے بے سوال لے چھ اعبدو ربکم انگا ہوئے دے بانے سے دلیل لرو مفسرین دائی دا پارا بہدری جواب کئی یہ جواب دا دے رئیس المفسرین عبداللہ ابن عباس اگر تفسیر کرے دا اعبدو مانا پوحیدو باندے صحابی خوچت سڑی او بے ابن عباس سے اگر تفسیر کرے رے دویم دلیل پیدی داریش قرآن کی ورس اللہ ویلی فلا تجعلو للہ اندادن داللہ سر شرکہ ہم جوڑوئی نت سو جوڑی منا مشترکو دل تولی نتاسو بشرک نہ جوڑوئی دری موجدہ چھ مشرکین داللہ اطاعت کیو خو لیکن توحید نمانی سگر مقام کی اللہ ورمان دیرہ دوکو توحید امانی الَّذِي خَلَقَكُمْ مَا غَزَا جِتَّا سے پیدا کرائی خلق پر لغت کی ویلی چی تقدیر لا عرب کی بیسے تویلی چی اجاد شے من العدم من الوجود یو شید نشنا آستا الرا وستل سلکالا مخ کی نو بسیشتا اللہ پیدا کرو نشتے وجود لراوستا درم زان سریاد ساتے چھ خلق قرآن کی پجدہ جدہ مانا گانو باندے رازی کل کل خلق رازی پہ مانا دا ایجاد باندے پیدایش سور بقرہ نہیش نمبر آیت دویم کلکل دا خلق رازی بمانا تصویر باندی سورہ الامران نحن سلویخ سورہ مومنون سوار لسن برایت دریم کل خلق رازی بمانا افتراف الاقوال خبرو گی دروغ ویل یو سڑے رہ بچا مانے دروغ ہوئی سورہ عنکبوت واللہ سمبر آیت سلورم کل کل بدے کے معنی دن رازی سورہ نساء سنننہ سمبر آیت سورہ روم درشم نمبر آیت پینزم کل خلق رازی پہ معنی دا آغا اعزائی مخلوقہ سورہ یچین اتش پیتنم برائد التا عزائی مخلوق مراد شپگم کلکل دا خلق لازیب مانا دا برخ باندی
سورة بقرة سورة دوام نمبر آيات بے خالق لفظ قرآن کی راغلے دے اتکارت خلاق لفظ نمبالغی راغلے دے آغا دوکارت احسن الخالقین راغلے دے دوکارت والذین من قبلکم ما انسانان چکم ساسن اوڑان دیدی دا اصل کی دفر واہم دا مشرک انسان ویلی چیز خو اللہ نے ہم پیدا کرے زمی پلار پیدا کرے معبود میں پیدا کرے بل بل اللہ جواب کو چی والذین من قبلکم ساب بابا ما پیدا کرے رے پلار نکرے ما پیدا کرے والذین من قبلکم دے من قبلکم مراد سوک دی یو قولو لمولی کلے ابا بلاران دویم قول بازی مفسرین لکلے ہیں مقصد پر یہ مقام کے اجداد نکو بل نکو بل نکو دریم قول ابن جریر دی لکلے دے شی من قبلکم نمورات دوی علیہ چار چار بندگی کڑے دے تو آتے کڑے دے اغلی رامدت شویلی دی منگوی دری وارا صحیح کی گی والذین آئی انسانان من قبلکم چکم ساسو نوڑان دیری سوک دی یا ساسو پلاران سوک دی یا ساسو اجداد سوک دی یا ساسو علیہ ابن جریروی تو لیمانا گانی سیدی امین پیدا کرو دا آیات پا تشریح کی امام رازی بیلی کلی دی ادلہ پا وجود دا اللہ اس سوری کی منگ دا بیلی وہ ترتیب بورو سبے ذکر کی گیا بل آیت کی مطالبہ صدد عبادتی ولی مطالبہ اکڑا لعلکم دیر پارا اللہ تلاوی تتقون چوئی ریگی در رب العالمین تقوی کی دو قول اولا مولی کری دی مانا لغوی بچاؤ دا عذاب نہ بچ شئی دنیوی عذاب نہ اور بانے بچ شئی دنیوی عذاب نے انسان کل بچکی گی ریر پارا اتو امور زان سرائیت ساتے اول وجود النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم چوزی کی بس عذاب نرازی دویم ابن قیم لکی المحبت معن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کم زڑکی چید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرمین ہے درے مال استغفار وهم يستغفرون سڑے دلہ نعاف وغاڑی بخنا سلورم ایمان پینزم چکل انسان دلہ دے انعامات و شکریہ اوباسی شپگم امر بالمعروف نہن المنکر وم تزرع اتم دے مقام کی ہوئے لیکن عبادت دا اللہ پا آخدر توحید دیم قول علماء لکھلے چھے تتقون کے مانا تقوی شرعی دا لعلکم تتقون دیر پا آراج تاس متقین شئی پا تقوی شرعی لغوی و شرعی دوارا مراد کی دیش خودلتا آیت بانے سوال لی اول لعلہ دا پار دا امید رازی رجا اللہ خو امیدونے نساتی وفسرین بری مقام کے سلور جواب آگئی یو جواب داریش لعلہ پا مانا دا کے دویم جواب داریش دیکی مانا دا انلا درہم جواب دار ہے چھتا حال دے دا ضمیر دا اعبدونا
په اول تفسیرونو باندې لعلکم تتقون دا په ټول ټچ کې د اعبدو ټکی سره خلقکم سره مه لګوئ. ځکه دې مقام کې غایه د خلق هغه تقوا نه ده. سورې زاریات کې وایي چې وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، هلته خو د عبادت تذکره ده. نو لعله کې معنا د کې، دویم لعله کې معنا د ان، دریم لعله دا حال د ضمیر د عبدونه. وروسته آیت کې اوس نور دلیل، ځکه ترقی راله. مونږ پیدا کړو پلارانې مونږ پیدا کړل، دا یو نور ملله یو اورئ. الذي يغزات دي جعل لكم الارض شجر زول استعوز بار اسم كافر عشان هموار او دق شان غر زول ري دا بر اسمان بنا انشتو فراش دي کی دو قول لري. یو قول الامر کرے چې دا دویم مفعول دی د پار د جعل، هغه ټیم کې چې جعل کې معنا د سویره وشي. الارض مفعول اول لے فراش نے مفعول ثانی دویم قول و لمولی کلے چی فراشن پر مقام کی منصوب دے بنا بر حال آگا ٹیم کی جی جعلہ کی معنی دا خلقہ ہو گئی. آیت مانے بے سوال لی چ حمل د فراشن پر الارض وانی صحیح کی گنا دا وصف را غی واغ ذات دے. دو جواب عام مفسرین بیانی، یو جواب دار ہے چھ فراشن پر مقام کے معنی دا مفروشا شغر اسی مفول مفروش اکڑا غڑا ولی شوی. دویم تفسیر باز علماء لکلے فراشن مانا کل فراش تشبیہ. آیت بانی بے سوال لی دلتی ویلی دازمہ کا فراش تھا بل طرف سے سوالا یوی چی دا کورا دا نو ٹکر را گئی. جواب فرشتی پا یوی اتبار مانے ہو کورا دی پا بل اتبار پل ما بینگی تعارض نشتر ہے اغم درستا او دام درستا بل سوال لا دی دلتے ویلی دازمہ کے میں ساوز پارا گرزولی فراش کنن نورستان بدخشان کے اٹول غرو نے دی فرش خدا مادا چھے اواری ہے تو خوبی غرو نے دی. جواب دارے چھے غر تابع رزمہ کے دی تابع لحکم دا سی دی دزمہ کے نحا حالات قرآن ذکر کڑی زان سر ایت ساتھ اول حالی ذکر کرده ده فراشن لکه ده مقام. سوره زاریات اتصل ویک نمبر آیت دویم حال در اسم کی قرآن ذکر کرده ده ممدودا سوره رعد دریم نمبر ہجر نون سمر آیت ہو دریم حال قرآن ذکر کرده ده مہدن سوره توہا دری پانزو سمبر آیت چلورم کلے و حال دیو ذکر کئی قرآن قرار قرار گرزو لی دا سوره نمل یو شبیت نمبر آیت پینزم یو حالی جگر کرده بساطن فرش ده خوڑ کرده سوری نوح نسم نمبر آیت ویم یو بل حالی جگر کرده کفاتن چشپشی داتون انسانان راجمہ کی چورشی برتے خوار کی کفات
سوره مرسلات پنځه شم آیت. وم یو بل حال ذکر کړی دی دحوا، سوره نازعات پنځه دېرش کې دحاحا. اتم یو بل حال ذکر کړی دی تحوا، سوره شمس پګم نمبر آیت. نهم یو حال ذکر کړی دی مستقر، بقره شپږ دېرشم آیت. نو دې نهو کې دا یو دلته ذکر کوي فراش. الله وایي دا ستاسو دپاره فرش ده، څومره لوی نعمت دی دا. سب ځمکه نه وسما ګرځولی دی اسمان بنان چته. دی مقام کې بنا ان کې معنا د مفول بو کې عبداللہ ابن عباس مانا کڑی بنان مانا چت سقف. شپک حالات دری اسمان امزان سریعت ساتی، نہ دزم کے اشپک دا اسمان. اول بنا ان چت لکہ دے مقام کی، دویم سورہ نساء کی ویری دی دو در شمبرائت کی سقف. التے سقف ویلے دے دریم سورہ حج پنځه شپېته کې ویلے دے امساک. امسک مانا ٹنگی کے. سلورم سورہ زاریات و سلوے کے ویلے دے وسعت، پراخم کے. پنځم سورہ رعد دویم نمبر آیت کے وئی بلا آمد ستنی دی نشتری. التا آیت کے بید وقع لی دی ستنشتا تاسو اینا گو رئی ندر سرشتا دینا، بس دا تفسیر ہم دارے. شپگم بل سفر تسویہ برابر فسواها، سوری نازعات ویشن برائد. بل دلیل او سکر ایش باران روان دی اچھا کڑے دی اللہ. وَأَنزَلَهُ بِرَا وَرَوْلِدِهِ مِنَ السَّمَائِ دَبَرَنَ مَعَانُ بَوْرِ اسْتِلِيبِ پَعِبَانِ مِنَ الثَّمَرَاتِ مِوِي رِزْقًا لَكُمْ سَوْزَ پَارَ خُرَاق دِي. وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَائِ مَعَان مِنَ السَّمَاء پر مقام کی معرفہ دے، یعنی پر طول اطراف بانے باران دے. سم راجیب ہو ما ان کری ویلی مانا یو دم روانی ندی دم دم باندی رازی سوگر اس دم دم باندی روان دشپی او دو رزی او دبل او دبل. و انزل من السمائی ما ان قرآن کی اچھو کس موبال لازی گرکڑی رین زان سریاد ساتی آول ما او سما بارانی او با دکا داو سو. دویم کسیم اوبا چیدی ماء الارس لاندے اسمی کی اوبا دی. سورہ احد دری سر ویک نمبر آیت. دریم کسیم اوبا دی ماء البیر دکوی اوبا. سورہ قصص دری شمبر آیت. سلورم کسیم اوبا دی ماء التحارت التحارت اوبا. سورہ نساء دری سلوے. بنزم کسیم اوبا دی ماء الجنت جنت اوبا. سورہ اعراب پنزو سمبرائد. شپگم یو کسیم اوبا دی ماء السابق دزمکو آسمانون نمخ کی چکمی اوبوی چی پایی دللہ عرشو. سورہ احد وم نمبر آیت. آتم یو کسم اوبو دی ماء جہنم دی جہنم اوبو.
کہا پنزیش کے نہم یو قسم اوبد ما ان نطفہ ساس کے دمانائی سورہ فرقان سلور پنزو سمبرائد اس پہ کیوں بے اورتے بیلی ری الغرس پر مقام کے اللہ بارانی اوبا میں ناظر اکڑے سم رکھے استا باران شاپلارم دانی شکاو لے سواد اللہ نا ادوی باران تقاضا دادا چھو عبدو ربکم دخپل رب بندگیو کئی دنبی رسنت برابر بس دے مانا را فا اخرج بیہی دی بیہی زمیر کی دو قول دی آول راجے کدی ابولا بس دے زرعہ شبا سببی دویم قول علماء لکھرے چھ بیہی مانا مخلوطی کا اوبرا شئی دے پس روئی دے دقشان خور سرم مکشی ہوزے من الثمرات کم ثمرات آیتون ازان سرے لکھئی سوری عبسہ پنزی شمبرائتنا تریو درش بورے بستا اللہ را ٹکولی دی سورہ ابراہیم وہ دیر شمبر آیت سورہ فاطر وہی شمبر آیت سورہ اعراف وہ پنزو شمبر آیت سورہ رعد درہم نمبر آیت حل تبہ تقرار کی زن لگو رہی سورہ نحل لہو لسم نمبر آیت دیجئے کہ میں نے ثمرات بھی لے رہے رزقا لکم دا سعز پار خوراک دے ارکل چی دا ٹول پروگرامون اللہ اکڑل پیدے کڑی آول انسان پیدائش دے ضرورت لری پیدا چشین بیلانی دیزم کمانی داغت تقروری جعل لکم الارض بے انسان چی پسمک پروتی انو آغر پارد چت ضرورت تی والسماء منا آن کل چی انسان پیدا شینو ابتدا کی ضرورتی دی اوبولا من السماء ما آن اوبا چی پیدا شوی دی انو رس چی بلوغ لورا سیگی غٹکیشنو خوراک کئی رزقا لکم سم عجیب ترتیب ماندی لارو نووس دے ٹولو دلیرے ہوں مطالبہ ہو رہی مطالبہ سرا فلا تجعلون عاقد مساتے للہ دلان تلا سرا اندادن دشرکاو خازین مانا کڑی لا تا تقیدو عقیدہ بنا ساتے اندادن دش آیاتی سورے بقرہ کی مویلے لی پنزش پیتر نمبر آیت سورہ ابراہیم دیرش نمبر آیت دئی سرب دیخوا کی سورہ سبا دری دیرش نمبر آیت امدہ موضوعی چلڑلی سورہ زمر آتم نمبر آیت حامیم سجدان اہم نمبر آیت امام نصفی دا انداد مانا کرے انداد جمع دنید المخالف المساوی آغا چاہ توے لے کی گی چاہ مخالفی او آغا سڑی سر پاور او زور او طاقت کے برابری نبی آیت مانے سوال لے مشرق خدا خپل معبود دا اللہ سر مساوی نگنی کتے گنی
من گیدلو وی دی بل وی دی بل وی است خبر الله لالرش لکه رئیس دی وزیر دی او بادشاہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ مجموعہ اول جلد کی دی بارے کتاب لکلو الواسطہ بین الحق والخلق دا اللہ و دا بادشاہ ما بین کی فرق دے تک دا بادشاہ چیز منگ در حالاتونا خبری گئی پا دی رابطو زیو لویم بے بللہ وی بے بللہ ورچ اللہ دے اوپا ارچا پوئے دے سوال دا دی دی امام نسبی پا تفسیر بانی چھے انداز جمع دینی چھے المخالف المساوین مشترک خوخ پل معبود کتا گرنے لے دے اخوی برابر نگرنی خطیب شیربینی جواب کردے دے انداز انمانا شرکا شرکا بے عام دی کتا مشترے متوسط مشترے و برمشتا دو جن شریف اکبر کی رکلی دی سوام برابر خبر دا من الاسنام یا والانام چی دانداد دوینی ولی پر ایبوتانو کے اوکے انسانانو کے دا عام خبر دا کدیو کدقشان آگئی مفسرین دا آیت پر تشریح کیلی گی چی دا بے شاملی گی تقلید الاحبار دا مولیانو تقلید لما ای که مانا دنیت پرتارا ابن قیم بیلی کری دی الجواب الکافی کی اوفت القدر کی امام شوکانی ایدی دیر مزداقات تی لکہ بطور مثال کہ دی کور کے چرتس پینے وی نو نشدی ہو چی غل آگلے وی خلی کوری چرکڑے وی که دا ڈریور چالا کنوی ان قریب گاڑے وقتو که اللہ اغاڑی وشعتو تیو غاڑی دا اللہ برکت دے استا برکت دے ای بیڑی می سال نل تراؤڑی ری آیت بانی بے سوال دے چھ اندادن دی مقام کی شرکا شیخ و شرکا بیم دی کتا گرنے ری دی جواب عبادت خوئی کئی کنا کہ کتا ہم گرنے ری دی گیاروی شریف چودی اور تو وی اول سماد شیخ عبدالقادر جیلانی پنوم مانے دوی زب حق گئی برخو باسی بے قرآن کی جدا جدا الفاظ اللہ تعبیر کری دی کلوی اندادن لکہ دلتا انداد دویم کلوی اسنام کلوی اوثان کلوی تماثیل تمثال کلوی شرکا آیت معنی بے سوال لے ایدی دا مانا شوا چی فلا تجعلو للہ اندادن داللہ تلا سرا دیر انداد مجھوڑوئی کہ دو یوں مجھوڑ کے انو خیر دے اس کے جمع نفیدہ حالانکہ دو ناروا دی یو ناروا دی اور دیرم ناروا دی وہ فسرین برے کہ دو جواب کئی امام شنقیطی یو جواب کرے دی یو نفی فی المبالغہ دا او بل مبالغہ فی النفی دیجے کی مبالغہ فی النفی دا نفی فی المبالغہ ندا شدیر مجھوڑا ویو دو جوڑ کے خیر دے دویم جواب بازی مفسرین ذکر کردے چی دا پی ادبار دا واقعی سرا چونکہ دی مشرکینوں پا دیزمائی کی دیر خدایان جوڑ کردے ری لکہ اس تا سو ہو رہی دے دی جیڑی جی موار دے دیر دماغو زموار دے دے دمال زموار دے دے بچو زموار دے دیر صحت زموار دے حتی تردے پوری دسی باباگان دو دیشتا چھے ارکلی زان لزان لے انتخاب کرے رے سوری نوح کے برای شدار قوم زان لزان لو ارکلا چواقی نفس الامر کی دیر دی نوزکے ویلے انداد
وانتم تعلمون او ايتا سفيا ايت باندې سوال لي دلته ویل چې تاسو پوهیږئ اکثره ځایونو کې قرآن تعبیر کوي چې مشرک پوه نه دی خمقل لی دا تعرض راغی ټکر راغی اثبات د یو علم دی او نه فر بل علم دا تناقص په ټیم کې راتلو چې کله په یو موضوع دواړه ګرځېدلې وي دوی په یو شي پوهیږي چې دنیا پرستی ده نه پوهیږي په باب د توحید کې دویم جواب دا دی وانتم تعلمون مراد دی مقام کې مؤمنان دي نو فلا تجعل وانتم تعلمون معنا مصدری وکي تاسو یې اهل علم ته خو مړه عالم یې ته څنګه را ګناه کوي د دې وجې عبداللہ ابن مبارک فرمائی دا عالم یو گناہ و دا عوام چیرے اوے گناہ دانا برابری اللہ یہ تاسخ علماء ہے دویم جواب دارے وانتم تعلمون آو تاسو لپت اشترے بان لا ند لہو چید اللہ تعالی ند نشترے خب مڑا پوئے گیا اوستر کے مو پٹے کڑے سمرا کم بختے دریم جواب دارے وانتم تعلمون او تاسو لپته شری بان الله رد الاشراك چې الله تعالی نه دې شک جرړې استری قران شاول نو ګوره اخر پر هم دا موضوع ډېر تر کیس کړي دا دې باوجود هم بدبختو شریک جوړوي چې فلان دی او فلان دی او دې دې سموار دی دې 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 ساجب ترتیب باندې لاړل خلق دے انسان راغے وجود در اسم کی راغے دا اسمان چتیت راغے باران دمی ہوئی انتظام و دا خوراک نوی سبری مقام کی مطالبیم تے اکڑا و آخر کی رد روس سے اطرا بتمخ کی سردہ دی علت اثبات توحیدو کے ایچی اللہ اکی ہو دے دیجئے کہ وہ صدق نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیانی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم حق و رشتنے نبی رہے اول دعیت مانا ان کن تم مو کچرتوئی پشکی دعا سنا چمون نازل کڑے پر اخپل بند باندے فقتو راوڑی یو سرت پمیسل لرے بندہ و پمیسل لرے قرآن او دورو بلئی دا اقبل العلماء سوا دا اللہ تعالیٰ نائم کنتم صادقین کئی رشنی و این شک دا پار رازی او دو شک کول آغا شکی نرے بلکہ آپ قطعی رے یقینی رے انی سنگا راوڑو دری جواب دی یو دا ان دے مقام کی ذکر کے دا پار دا زورنی لکه یو کس دی هغه چاله ووایي که ته زما بچی یې نو زما مخالفت به نه کوي زما اطاعت به کوي نو بچیتوب خو یقیني دی نو زورنې د پاره یې نه ویلې دویم جواب دار چې ان په معنا د اس سره دی اعتراض بیا ختم دریم جواب دار دی دیجے کہ دی دا شک چلے بی دلیل دے دے نازل کے مرتبے دا آدم لا مڑا دا سر شک شتا رہے نا اول جواب دا چھدا ان ذکر شدہ پار دا زجر زورنی دویم جواب دا چھدے ذکر شدہ پار دا از دریم دی دا شک واقع رہے پا مرتبہ دا آدم کی ذکر پا دیر دلیل ضعیفہ سر بنا دے آیت کے بیت وقع لے دی یو قول علمو رکھ رہے چھ مقصد پر ایک تحدی دا دویم قول دا مقصد پر ایک مناظرہ
ورسه فرقونه ذکر شي. تحدي کی مقصد سره مثل د شعر اورل، مناظره کی مقصد به سره دلیل راوړل، بس دې ته ویل شي فرق بین التحدي والمناظره. آیت باندې اوس بل سوال چې هر کله به طور مثال پر مقام کې احتمال د دواړو راغې، تحدي او مناظره، اس کم یو قول راجح دی؟ قول راجح مفسرین وی مناظره دا، تحدي مقام کې نه ده. د دې لپاره یو څلور دلایل ځان سره یاد ساتي. اول، چونکې دې مقام کې دعوت الله ورکړې دی یهود لا، یهود علما دي، عالم سړي سره مناظره به پکار ده. دوی موجه دا ده، نهج د مناظرې جدا دی د نهج د تحدي نه، ځکه تحدي کې مصدر مسله یو دقه شان ده. من نیو د مناظرې مسله جدا را په نسبت سره تحدي لا، ځکه دلته کې د مصدر او د من خبره راله. فی ریب مما، درې موجه دا ده، آیات کې ویلي دي شهداءکم، مراد د شهداءونه علما دي، حق فرس. نو عالم کله سړی را غواړي چې مناظره یې کنه، څلورمه مسله دا ده وجه، چونکې دلته کې ریب شوی دی په مسله د توحید کې، او دې دپاره مناظره اوس پکار ده. نو الغرض آیات کی مقصد بیان د مناظره نه د تحدي. ان کنتم فی ریب، که په شک کې وای، په شک څه کې دې کې دوه قول دي. اوس اول شک په دې مناسبت باندې چې نبی بشر دی او قرآن راوړو، مونږ دا نه منو نو زه یې راوړی بل راوړی، تاسو در ځانه جوړ کړی دی. دویم داري، وإن كنتم في ريب، که په شک کې وایي چې دا قرآن ولې دمه دمه باندې راشي، یو دم دې راشي زه راوړی تاسو کره، نو ریب راغلی په بشریت کې، ریب راغلی دی په نجمن نجمن لگ لگ نزول کې. على عبدنا، دیجه کی حرف علا دلالت کوي په دې چې باران راغلی دی. دیو جن قرآن تشبیه ورکړې د باران د اوبو سره، بره دی کړه پاکی دی، سړی پیژوندې کیږي. خدا خبره یاد ساتي، مما نزلنا علی عبدنا، ټول قرآن مقابله نه وا، صرف خبره په باره د توحید کې وا. مما نزلنا علی عبدنا للتوحید، دلیل پیر سور یونس اته دیر شمبر آیت، دهی سر بده خواه که سور یهود دیر لسم نمبر آیت، سکا دوی دو تعبیر کردی و کلی ویلی و چه بد دل اللہ، کلی ویلی شنا تغییر پکی و کا عبد دینا، عبد کل رازی پا مقام دو وحی کی. سور انفال یو سر ویک نمبر آیت، سور کهف اول نمبر آیت، سور فرقان اول نمبر التم اول نمبر آیت، سور نجم لسم نمبر آیت، سوره حدید نهم نمبر آیت.
دی آیتونو کې عبد نه راغلی دی لیکن په مقام د وحی کې. دویم کله عبد نه ذکر کړی شي لیکن مقام د دعوتی سورې جن 19 نمبر آیت. دریم کله عبد ذکر کړی شي لیکن مقام د اسرائی بره معراج له قتل سورې بنی اسرائیل اول نمبر آیت. سبحان الذي اسرى بعبده څلورم کله کله عبد ذکر کړی شي مراد دی نه مقام مقام دی کفایتی سورې زمر شپږ دیرشم برایت زور تکافی ما پنځم کله عبد ذکر کړی شي لیکن مقام مقام د صلاتی نمونځو سورة علق لسم نمبر آیت. نفقت راوڑی بی سورت یو سورت من مثلی پا مثل لری قرآن فقتو امر ذکر کے دپارا تعجیزو بی سورت سورت کے دو قول اولا مولی کری دی اول دا چې یا محموز دی یا غیر محموز. کچر تا محموز شي نو پدې کې معنا ټوکړی ده به ټوټه قطعه شي ورته ویلی شي. او کچر تا محموز نه وي نو به پدې کې دوه قول علماء لیکلي دي. اول پدې کې معنا د شرافت سورت له سورت زکه وي ډېر اوچت مضمون باندې مشتمل دی. دویم اخستل شوی د سور البلد نه دی. لکه څنګه چې دیوال پرې کار باندې احاطه کړي سورت کې ډېر اوچت مضامین پراته دي. ځان سره به یاد ساتي داو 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 لفظ سورت تقریبا قرآن کې نه کرت راغلی دی. د سورت تعریف څه دی؟ مصداق دا دی له الابتداء والانتهاء چې د دې لپاره اول او اخر موجودی کم از کم درې آیات خوینو بسورت من مثله دی من کې دوه قوله دي. یو قول علماء لیکلی چې من د پاره د بیان دی. دویم قول علماء لیکلی چې دا من د پاره تبعیض دی. که بیان د پاره شي نو معنا یې داسې ده فتو راوړی بی سورت یو سورت من مثلی مشابه د دې قرآن د اثبات د شرک د پاره زی د قرآن غوندې کتاب منزل راوړی چې کی ترکیز پرې مسله باندې چې شرک جایز دی د الله نه سوا بل چا رکو جایز دار مدد شویل جایز دی خبر دے ولی دے پیر دے بل دے بل لکه تورات دسی مصر لاوڑی زی. دویم قول علماء لیکلی چې من مثلی کی دا من د پاره تبعیض دی نو بیا معنا دا ده فتو راوڑی بی سورت یو سورت من مثلی په مثل لري قرآن د قران نه چې سره والے بازي چا دلالت کوي په اثبات د شرک باندې چې قران ویلي چې شرک وکي زي کمن د پار د بیان شنو مثل د قران مراد دی چې کتاب منزل برنا کمن د پار تبعی شي د قران سبا چې سره والے چې پای کې دې مسلې ترکیزي چې او شرک جایز دی. من مثله دی زمیر کې دوه قول دي. یو قول علماء لیکلی چې دا زمیر راجع کې قرآن لا هر کله چې زمیر قرآن لا راجع شي نو بیا به کې دوه احتمالات. اول فصاحت او بلاغت والا
ځکه آیت لګران دی، نو اول معنا به دا وشي.